علیکم. ہیلو. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. سنگی چپڑ ہم سنگی خکلی خیر ٹھیک ٹھاک خیر دے خیر دے پتہ دینے لگی یار وعلیکم السلام. ہاں نو بس رائے سے کنا نہیں پتہ دیو لگی دل لگا نظر. ہاں موسم دے خکلی دے یار نہیں موسم دے بس تے نہیں نو سب مزیدار موسم لے جانے والے زبردست موسم لے. ہاں تو تو کابلیاں نہیں کنا انتا تو کابلیاں نہیں پتہ پتہ دا موسم خلی کابلیاں نہیں تو تو کابلیاں نہیں سو تو تو کابلیاں نہیں ملے ما تو پتہ دا کنا تو کابلیاں نہیں کنا کابلیاں نہیں کرسام جو پرام جو کن کابلیاں خدا من کابلیاں نہیں من خو افغانیاں نہیں من خویو افغانیاں څنګه چلې بیګا څنګه چلو بیګا خو خوب خوب نه ولیدلې بیګا مې ته خوب لیدلې څنګه څنګه دې لیدلې مله خو راته ویل څنګه لکه څنګه څنګه تا سره ته ته دې ناشته ته سره سره نه ماړه و سړی دا ما دا بیګا دا ولې بس ما يم قبل شان لیدلې و ما يم قبل شان لیدلې و ما يم قسم سم لیدلې و نور خپوې شي نه واه ها ڈیر میں پکی سے کڑو.